نن زمو سره خلې د اسلام آباد نه یو ملما راغلې دا غوې نه زدل چې د چیننګ در کومه دا کول ډرینګ په 30 سکند کې سکما کچرته دې 30 سکند کې دا کول ډرینګ اوس کړو ته موږ ورکو دا ټول پیسې راځي اوس سٹارټ او ها عثمان دا وهلا گیم سٹارٹ کا چلو زبردست اچھا عثمان نے نہیں پیا لیکن عثمان کے ابھی جو سخی کا نمبر ہے تو سخی نمبر دے سخی ابھی آپ آ جاؤ چلو 1 2 3 گو پچاس سیکنڈ کی زبردست پیسوں تو گورا زمون ذرا بس کی 30 سیکنڈ کی تعداد اس کو اتارا منڈا ٹورے پیسے اور کو راجے 1 2 3 گو سٹارٹ ساجد اس کے لیے یا بولو دا آئس کریم چلی نے میں سب کھڑو ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا آئس کریم والا ہم گٹر ہو خیر دے اور ہم دو ملی لے ہو جائے گا چودہ سیکنڈ پندرہ کم انشاءاللہ صحیح دے گٹی پا خان گٹی پا 25 کی دے ہوئی زندہ باد ہو جائے گا سخی چې دا 35 سیکنډ کې سکلو هغه مو په ویډیو کې ګورو او ساجد چې دا اوس 28 سیکنډ کې پورا چې دا سټریم کو تر اوس کړو اوس نمبر دې سالار خان ګورو بچ په دې کې مو سوق کچا هم په کم سیکنډ کې اوس کړو دا پیسې مونږه غیله ورکو اوس په لاله د پاره زمو سره چې وینر دی هغه مو سره سخی دا ساجد دی او کم چې مو سره د اسلام آباد درغله هغه خو بالکل شاده پاتې دی د ساجد او د سخی چې دا ټیم کې ډرا دی راځي اوس 1 2 3 گو پچیس سیکنڈ کے چیزیں پوتل نم کرو نم لے دے زبردست 18 19 زبردست نانا چی کم وینر دے اقدر من سر سالار خان دا ٹول پیسے پا مو ورکا وہ سالار خان لا سالار خان دا وقت لا سبھی سیکنڈ کے بعد مہربانی مہربانی